مدارس په حواله باندې کوم ډرافت چې په هغه وخت کې پاس نشه ما اکه ډرافت پاس شو اکه ډرافت دي او مولانا تقی عثمانی صاحب چې راغلی هغه هم دا تصدیق وکړه چې بس دا اوس اطمینان بخش هغه 21 دفعه پکې راغله کرنج یا هغه دوه کوم ترمیم وشي نو هغه هم پاس شوله سود په باره کې دا ولیکل شول چې یکم جنوري یا دو جنوري د پکې 2028 دا پنځه کاله موږ ولې ورکړل یا څلور کاله دا د کورټ فیصله ده کورټ شریعت کورټ چې کومه فیصله د سود خلاف ورکړې ده په هغه کې تمامو ادارو ته ویلي دي چې تر 2027 اخره پورې به تاسو د خپل ادارې کې دننه تمام مالیاتي نظام سودی علایش نه پاکوي چونکه کورټ یو فیصله ورکړې ده مده ورته ورکړې ده اوس که موږ هغه مدار لنډوله بیا به د شورو چغا کولی شي نو به وجوه تدریجي نظام ده جمهوریت وي تدریجي اصلاحات نوم شي دا انقلاب نه نو چې یو فیصله په عدالت کې راغله اوس چې کومو کمرشل بینکونو نن دغه داخل کړي دي اپیلونه او هغې د وجه نه هغه شی ولاړ ده چې څنګه اوس پنځه کاله پوره کیږي نو موږ به فوراً کور ته ځو او ورته وایو چې دا ټول اپیلونه خارج کړي ځکه چې موده پوره شوله اوس آئین دا تقاضا ده نو چې آئین تقاضا وي او د حکومت له طرف نه اټارنی جنرل پیش شي یا د حکومت له طرف نه وزیر قانون پیش شي هغه به د خپل آئین خلاف بیان ورکوي خو په بل څه کنه ولې خبرې وایي به چې دا موده پوره شوې ده یقینا او آئین دا تقاضا ده نو دغه هدف پورې مو خبره راوسته چې هغه حکومتونه تم یو بندش ورکړلی او حد مو ورته متعین کړلی چې ته دېر حد نه بعد مخ نشه کولی چې اوس که نیک ولا خو بیا دا خبره خو موږ خپل یو هدف پورې یو شی برابر بل د موږ شریعت کورټ و شریعت کورټ فیصله نه فیصله وه فرضي عدالت بس فرضي عدالت و فیصله به وکړله زه به لاړم د خلاف درخواست به م ورکړه درخواست م فیصله ودرېده بس لاړ هوا شو اوس مو دا قوت ورکړه شریعت کورټ ته چې هغه فیصله به فیصله وي مؤثره به وي عملي به وي او که څوک د دې خلاف اپیل کوي نو هغه به باضابطه اپیل کوي سپریم کورټ ته یا د سپریم کورټ شریعت اپیلټ بینچ ته باقاعده درخواست به اپیل به کوي هغه اپیل په نتیجه کې د دهم کولای شي چې قانون مطابق سټے ورکی د دهم کولای شي چې سټے نکی ور خود هغه خلاف کیس چکو نو سماعت شروع کړي هغه ته محد ورکړي چې په یو کال کې دا اپیل فیصله و نه شولا په خپل مخبد شریعت کورټ فیصله په هغه وخت مو موثر وګرځي او بل دا چې د شریعت کورټ څومره ججان و دا ججان په خپل باندې د خپل کورټ چیف جسټس نشو جوړیدای بهر نو یو ریټایرډ جج راوسته او د چیرمن بودو با چیف جسټس جوړاو جی اوس مودا پورتلا آزاد کړلا په دغه آئین کې چې د شریعت کورټ خپل ججانو کې با سینیئر جج ابا د دغه کورټ چیف جسټس مودا خبره هم تقریبا هغه حواله سره مکمل شوې پاره جی اغه نه بعد درې مبارخه چې کومه د اغه د اسلامي دتي کونسل د لکه ما حسین احمد سره خبره وکړه چې مخکې به صرف دا و چې رپورت په اسمبلی ته رااله او ډور بندول نه بکې خل وای بس دا لیش و چې په بلاړ کمیټې ته جنو ته ډم کېدل اوس ما هغه غټ غټ کومري پیډه کیږي هغه کې اوس دا شو جی چې فورن به کوم دا حکومت دا پابند وي چې هغه بحث ته به هم یعنی وړاندې کیږي به هم او بحث به هم پکیږي کله بحث به شروع شي نو بیا به خامخا نتیجه سوا د قانون سازۍ بل څه شي شي اوس خو علما کرام تاسو ناست یې دا خبره ما بیګا حضرت په خدمت کې هم هلته وکړله چې ولې نه چې موږ یو خپلې کمیټیانې وړې وړې جوړې کړو د علماو په خاموشۍ سره هغه اسلامي نظریاتي کونسل سفارشات هم مطالعه کړي او د هغې په بنیاد باندې موږ خپل پټیشنونه تیار کړو او شریعت کورټ ته داخل کړو
دا قانون شرعي دا قانون شرعي دا قانون راګي بشور وغه هم نه یې سمري باسونو به هم نه او کورټ کوم دا اوبو فیصله ورکړي به دا شرعي مطابق نو شریعت نو چې پراشي او بیا یې بل کورټ کوم دا بدلی یې خرابې نو هغه به اسانه خبر نه ده او به ګران نه وي پاره دي دا هم یو تجویز ده ما په موږ جمعیت کې هم دا باندې بحث کوو ان شاء الله او دې ته به طریقه جوړو چې باقاعده مو ټیمونه ناشتي او ټیمونه سره دا یو کار کوي چې موږ پټیشن نه تیارو او کوټ ته لګو چې کوټ مستحکم سره مضبوط لې او چې کوټ یو فیصله کوي په ځای قانوني دی نو دوه شنو باندې هم غور کو بهر حال نو اوس دا درې خبرې چې کوم دا په دغه کراله او یو قانون ایکټ مدارس وال هغه ایکټ په صورت باندې پاس شو او سینټ نام پاس شو بیا قومي اسمبلی کې لګلیټ شو ولې چې هغه پرنٹ نو راغله کوم قانون چې جوړ شي بیا قومي اسمبلی ته راځي په قومي اسمبلی کې چراغ نو وزیر اعظم له تقریر نه بعد وزیر قانون پاس شو او ویشه یو ټکی لا پاتې ده او یې ما تقریر نه پاتې شو پاتې شو ویل استاد بیا دا بل پېښ کړي په دې بل کې یو ټکی چې الته مو په سینټ کې په دې منلای او دې قلمي نوٹ کړاو او پاس شو چې دلته کاپی رااله نو دې کاپی کې بیا نه واغټکای هم ورته وی چې به دا ټکی هو تار سره منلای او په قلم دې لیکلی وو اوس په کار دلته پرنٹ کراغلای وای کنه دا کلیر کل غلطی ده بیا پاس دې بیا سپیکر ته ویل چې دا یو ټکی مونږ دلته اضافه کوو ځکه چې الته پاس شوای دا او یو کلریکل غلطی له وجه نه چې کومه اپاتش نو ته مرسته اجازه سره کوم دا پکې اډ کوجی یا هاوس نه اجازه واخځه او اجازه ورکړي هغه هم پکې مکمل شوه ده تقریبا خبره پوره شوه ده نو دا تقریبا روداد وو او نور خوجی خبره داسې ده چې ار سړی چې تنقید کوي نو دا ایدیال شای غواړي چې خپل معیار خپل سوچ معیار مطابق خلاف درردا غواړي یکدم الکه تا ټول عین ایدیال نه ده دا کوم عین چې موږ وايي چې متفقه عین دا ایدیال نه ده نو ظاهره خبره ده چې جدوجہد کې هو هر شی مکمل خو نه ایږي نو سر خو پیدا کړی چې سر پیدا شي لار پیدا شي به سره راکا ګور سره جی نو نو مخکې بداو چې نوې مسله براله اسمبلی ته یو ممبر به پاسې ده چې دې مسلې کې شریعت رهنمایي ضروری ده تاسو اسلامي کونسل ته دا ولېږئ نو د هاوس 40% ممبرانو به منظوري ورکړو نو البته اوس هغه منظوري 25% ته راغلی نو اسانه شو جی 40% باندې 25% راکم کم شو جی نو 25% کسان به وایي چې بس دا ټیک ده 25 بور برابر کو ان شاء الله اور زیادہ نو دا کوم اسانته پیدا کړل جی اوس نور خو تقریبا سوار شاد مکمل دی بیا خبر خبره خو کله کله راشه پکې دا خلاصه وټول کلام او نور بوس دی مخ باندې به فن اور نو لین شکرتم لازیدنکم نو اوس کوم خلک چې دا شکایت کوي یا تنقید کوي او لږ ځی خلاف تر هرته ځام ورسی جی برداشت چې دا خو زمر سه زمانه غو نه شای نه ها او دا خو پرون چې مونږ کله یو تقریبا غو کوم مختصر داسې پارلمنټیرینز او سیاران دوستان او صحافیان نو والله ته قسمونه سه هم الله دې د تو اجر ورکي هغه یکدم را ورسید مر حضرت خیر و څنګه پورتو میرے بھائی بس رہا نہیں گیا خوشی اتنی تھی خبر ہے بنیادی دادا چھ وہی چھ یو بادشاہ ہو نہ دے آگے وہ خادم وہ نائی ہو اگر وہ اختان میں برابر ہو ڈیر قابل ہو ڈیر ماہر ہو بادشاہ سے ڈیر خوشحال ہو اور بیا والا ڈیر لو اعزاز ورک تم گئے امتیاز والا ورک نو هغه نای چې کوم له هغه څخه خاص توجه ورنکړل بس خو معمول مطابق خلکو ته چې نور لوی بادشاہ یې هغه احساس درکو ته داسې معمول مطابق ګرځي داسې نه وایي چې ما سره دومره خګړه شوې ده مړه پرې بادشاہ پس پوهېږي چې اجام سره ته وایي اجام دې زما تعریفو کې بیا صحیح
نو خبره دار چې علماء کرام به ته عثماني زمونه شخصیت چې هغه وکالت هم باغی هم پوره ده دینی علم باندې هم پوره ده موږ د پاره خلنو سبا وخت یو مرجع حیثیت لري نو چې دا علماء کرام په دغه شی باندې مطمئن وي ما ته نور خلک هیڅ پروا نه سره او کمزوره نشته نو جدو جهد وکړه ور به وکړي او بهر الله پاک امداد وکړه او چې کوم وخت باندې الله دې برادي ا دې جمعه فرادې باندې په ټول ملک کې مونږ یو به تشکر اپیل هم کړی دا او هغه باندې الله تعالی نه غواړو چې الله پاک مونږ راضي